دعوت ورکوم حضرت مولانا مفتی شاه اورنګزیب حقانی صاحب ته چې تاسو کوم سوالات راغلي چې تاسو ته د هغې جوابات درکړي. جی مفتی صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. راغلي سوالاتو کې وړومبی سوال دا و چې بیمار بنده دی او د تراویح په ناسته باندې کوي، نو د په ناسته باندې تراویح څنګه دي؟ بالکل شریعت مطهره په خپلو مکلفو بندیانو باندې مسلمانانو باندې دومره بوج ورچي چې څومره هغه برداشت کولی شي. لا یکلف الله نفسا الا وسعها. چې کله بنده بیمار دی، معذور دی او دی په ولاړه باندې تراویح نشي کولی، نو د لپاره ګنجایش ترې دی په ناسته باندې تراویح کولی شي. دغه رنګې خادم حسین نور را ګمان نه پوښتنه کړې ده چې والده مې بیماره ده او هغې ته مونږ وایو چې ته روجې مه نیسه، خو د هغې باوجود هغه روجې نیسي، نو څه حکم دی؟ نو حکم دغه دی چې بیماري د روجې د ماتولو دپاره او د نه نیولو دپاره یو شرعي عذر دی، خو دې لپاره شرط دا دی چې داسې یو ډاکټر چې هغه پابند صوم و صلات وي، دینداره ډاکټر وي او سپیشلیست د دې بیمارۍ، او هغه دې مریض ته وایي چې ته روژه مه نیسه، نو دې مریض دپاره بیا ګنجایش شته دی. نو دا به اوس دوی ته علم کې وي چې داسې یو ډاکټر چې د دې د بیمارۍ سپیشلیست وي او پابند صوم و صلات هم وي او هغې دې مریض ته اجازت او رخصت ورکړی دی، نو بیا دې لپاره د روژې نه نیولو د هغې ګنجایش شته دی. خو که دوی والده روژې نیولی سي او قدرت یې پې شته دی او ډاکټر هم ورته داسې څه نه وي ویلی، نو بیا بچو له منع کول نه دي په کار. دغه رنګې بل سوال نور حسین نور صالحاني نه کړی دی چې فدیه د 13 ورځو څومره جوړیږي؟ نو د یوې ورځې فدیه چې کوم ده، نو هغه تقریبا د نن سبا حالاتو کې د 240 نه ور 280 پورې علماو ذکر کړې ده. دې له بیا تاسو په 30 کې ضرب ورکړئ چې هر څومره حاصل راتل، نو دغه به د دې یوې میاشتې فدیه وي. دغه رنګې بل سوال دوی ادا کړی دی صالح حسین صالح خانی نور حسین چې یاره نسوارو سره روژه ماتیږي که نه ماتیږي؟ نو حکم دا دی چې نسوارو سره روژه ماتیږي، دا په روژه کې اچول جایز نه دي او درست نه دي، تر دې پورې چې پېشمني نه مخکې چا په خوله کې نسوار واچول او دغه ټیم کې سترګې ورړې او د سترګې وغړېدې او بیا صبح صادق شوی دی، نو دا روژه هم نه کېږي. بل تپوس یو بچي دا کړی و چې پلار مې دی هغه HBL کې دی، نو د بینک د نوکرۍ څه حکم دی؟ فقهای کرامو ټولو په دې باندې اتفاق دی او ټولو دا مسله لیکلې ده، زموږ اکابرو ټولو دغه فتاوو ټولو دغه مسله ذکر کړې ده چې د بینک نوکري یو سړي ته میلاو شوه او دغه متبادل بل روزګار نشته، نو تر هغې پورې دې دا کوي تر څو پورې چې ته متبادل بل روزګار نه میلاو شوی، چې څنګه بل حلال او جایز روزګار میلاو شو، نو بیا دې دغه نوکري پرېږدي او بل روزګار طرف ته دې ووړي. البته یو سړی دا نوکري کوي او د بل روزګار دپاره کوشش نه کوي، نو په دې باندې به دې بیا ګناهګار وي. دغه رنګې بل تپوس دا شوی دی چې یو بنده معذور دی او هغه په ناسته باندې مونځ کوي، نو دا ناستې دا مونځ قبلیږي که نه قبلیږي؟ د بیمار د معذور بنده وهم دی، نو دا وهم دی نه کوي او شریعت مطهره هغه مسلمان ته د عذر په دوران کې رخصت ورکړی دی، اجازت یې ورکړی دی چې بنده په ولاړه باندې قدرت نه لري، نو بالکل په ناسته باندې د دا مونځ صحیح دی او دا مونځ یې درست دی او دا مونځ یې جایز دی، ځکه چې کم رخصت مونږ ته اسلام راکړي، شریعت راکړي، نو هغه خپلول پکار دی. نو په ناسته باندې مونځ که د عذر باوجود یو سړی کوي، دا مونځ یې قبلیږي انشاءالله العزیز، الله به ورته اجر ورکوي چې د کوم نیک نیت دی ارادې د هغې به ورته الله تعالی ثواب ورکوي. بل تپوس دا شو چې سورت فاتحه د دې تکرار شوی دی په مونځ کې، تراویح په مونځ کې سجدې تلاوت نه بعد قاري صاحب پاڅېده او د بیا دوباره سر چې کوم دی هغه شروع کول، نو د سورت فاتحې نه کړې ده. نو هسې په لومبني رکعتونو کې سورت فاتحې تکرار که یو بل پسې مسلسل وشي، نو داسې د سهو واجبوي. البته دې کې یو صورت فقهاو نقل کړی دی او هغه دا دی چې بنده سورت فاتحه ولوستله او ورپسې صورت شروع کړه،
نو دومره تلاوت کړی چې په هغې باندې رکعت جایز کېږي، مثلا 3 آیته لوستلي دي او د هغې نه بعد دوباره سورت فاتحه ولوستله، نو په دې صورت کې بیا په صورت ضم کړو، په دې صورت کې بیا په ده باندې سجده سهو نشته، لمونځ یې صحیح شوی دی. زما په خیال چې کوم تپوس کړی چې قاري صاحب پاسېدلی دی او د سجده تلاوت نه بعد دوباره بیا سر نه سورت فاتحه شروع کړې ده، د هغې نه مخکې به کم از کم هغه دومره قرات کړي وي چې په هغې باندې لمونځ جایز کېږي کم از کم 3 آیتونه. نو که دغه 3 آیته کم از کم هغه لوستلي وي بیا خو سجده سهوه ولا نه وه پکار، بیا خو ښه کړي دي لمونځ صحیح شوی دی. او داسې لمونځ چې هغه په سجده سهو واجب شي او سجده سهو سړي ونه کړي نو دا مکروه دی. او هر هغه سوالات چې دا لمونځ چې دا د کراهت سره ادا شي نو دا فقهاو لیکلي چې دا واجب الاعاده دی. په هر حال دا بیا دوی ته د قاري صاحب نه اندازه لګي چې یا د سجده تلاوت نه مخکې کم تلاوت کړی و، هغه 3 یا 3 آیتونه زیات و که کم و، نو هغه بیا دوی ته د هغې نه اندازه لګي نو بیا قاري صاحب نه تپوس وکړي. بل تپوس دا یو ملګري کړی دی چې یاره په غاښ کې خوراک یې ښه تېری، نو که دا چڼې د اندازې نه کم وي نو بیا خو په دې باندې څه نشته دی که تېر کړي وي، او که دا چڼې د اندازې نه زیات او تېر کړي وي نو بیا په دې باندې د ده روژه ماتېږي، دې سره روژه خرابېږي. داسې یو بل تپوس شوی دی چې د عذر په بنیاد باندې یو زنانه هغه په جانماز باندې لمونځ کوي او د جانماز باندې خپې خوري، نو په دې جانماز باندې د خپو خورولو اجازه شته که نشته دی؟ نو بالکل جانماز باندې که بنده خپې خوري کړي نو په دې کې ګنجایش شته دی، دا په مونځ باندې اثر نه غورځوي، دا سمنه هم نه دي. بل تپوس یو زنانه دا کړی چې یوه انګور د سخر د جیب نه دا پیسې اخلي، د دې خاوند پیسې رالیږي پلار له، یعنې د دې سخر له، او بیا دا بیماره ده ضرورت لري او سخر دې له پیسې نه ورکوي، نو دا به امر مجبوري راولګي د سخر د جیب نه پیسې واخلي، نو د دې شریعت کې اجازه شته که نشته دی؟ نو یاد ساتل پکار دي چې د چا نفقه په چا باندې فرض او واجب وي او هغه د باندې د خرچ نه کوي، نو دې بنده ته پکار دي چې دی بیا د خپل فرض چې په چا باندې د نفقه فرض ده د هغه د مال نه د هغه د جیب نه د خپل خرچ مناسب سره اندازې سره پیسې والي او خپل خرچ وکړي. دا انګور چې د دې خاوند د پیسې د دې سخر رالیږي نو په دې سخر چونکې سربراہ دی او د خاوند پیسې دي نو د دې نه نفقه پرې ضروري ده او دارو درمل پرې ضروري دي، نو که سخر داسې نه کوي نو دا بد کوي. که د دې صورت کې ترې نه د جیب نه پیسې اخلي نو دا بالکل جایز دي او د خپل ضرورت په اندازه دې زیاتې دې نه اخلي. مفتي صاحب زه یو خبره دا وکړم، بعضې سړي هغوی د لګښت کې او پیسې لګولو کې لږ بخل نه کار اخلي او سختۍ نه کار اخلي، خپل اهل ویال سره خپلو کشرانو سره د کور افرادو سره هغوی سره سختي کوي په دې معامله کې. نو یو خو دا چې مشرانو ته د دې خبرې زده کول پکار دي چې د کشرانو د دې دغه ذمهواري ده او د فرض دي چې په هغې باندې د دارو لپاره کپړو لپاره شرعي ضرورياتو لپاره چې کوم خرچه راپرې وکړي، نو یو خو دا چې د ذمهواري د فرض دي نو خپل فرض به سر ته رسوي، او دویم دا چې که د په ذمه باندې د اوس سره فرض دي دا دې سر ته نه رسوي نو په دې وخت الله تعالی په ورځ د قیامت باندې پوښتنه کوي او تپوس به ترې نه کوي. صحابیاتو کې بعضې صحابي راغلي دي او نبي کریم صلی الله علیه وسلم ته داسې شکایت کړي دي، نو د هغې ورته نبي کریم صلی الله علیه وسلم اجازت ورکړی دی چې تاسو د خپل خاوند د مال نه د پیسې اخیستی شئ، خپل ضرورت پرې پوره کولی شئ، نو دې نه پته لګي چې دا فرض و ځکه هغې اجازت ورکړی دی، نو په دې باندې سړی ګناهګارېږي هم. او بل خدای مکه که سړی په خپل اهل ویال باندې هغه فرض خرچ نه کوي، ضروري خرچ پرې نه کوي، نو هغه بیا چا نه سوال کوي یو بل ناجایز طریقه به اختیاري غلا به کوي د بل ځای نه، نو دې ټولو خبرو مشرانو ته لحاظ ساتل پکار دي او خپل فکر کې خپل خرچ کې په دې کې وسعت پکار دی. نو بالکل دې ته جایز دي چې دا خپل دارو درمل لپاره څخه د جیب نه پیسې واخلي. د سرسایي باره کې اخري تپوس کوم شوی چې یاره د اختر نه مخکې دا ورکول څنګه دي؟ بالکل رمضان چې شروع شي نو ښه خبره ده چې دا په وخت باندې ورکړي شي، نو د اختر په ورځ باندې د اختر د لمونځ نه مخکې ورکول دي او په دې نه مخکې که چا په رمضان کې ورکوله او رمضان شروع شو ورکول بالکل جایز دي او صحیح ده، بلکې فقهاو لیکلي دي چې دونه مخکې ورکول چې یاره فقرا مساکین او چاته چې ورکولی شي یتیمانان چې کونډې وي هغوی هم خپل د اختر لپاره په هغې باندې ضروريات برابر کړي، نو دونه مخکې ورکول چې کوم درست دي او جایز دي. مفتي صاحب مختصر دعا اورېدونکو ته مو کې موږ ته مو کې نو بیا به اجازه واخلو. آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الطيبين الطاهرين. باري تعالی زموږ د ټول وړ ګناهونه معاف کړي، د رمضان مبارک دغه ښایسته مبارک شپې ورځې الله د ټول خپل بارګاه لري قبول منظور کړي، باقي پاتې شپې ورځې په ښه طریقه باندې تېرولو توفیق د الله ولې نصیب وکړه. ډېر بیماران را دغې تپوسونه را سوالات را الله ولې دغه بیمارانو په حال باندې رحم وفرمایه، څو خپل بیماران دي کونو کې بیماری دي الله ولې شفای کامله عاجله مستمره نصیب کړي. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. امين ثم امين. ډېر زیات قدرمنو سه مفتي صاحب ډېر خوشاله اوسئ، محترمو پروګرام